تقریبا مونږه دوه توله او اوه ماشه یا اوه ماشه چې کم سپین زر دی یا داغي قیمت ته نو دا کم مہر دی زیات لڅ اعتبار نشته دا خو مسله شو اوس زیات خرازی که کم خرازی یا ساته حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبارک یو دوا روایت درته بیانوم او بیا تاسو په دې باندې خپل نتیجه وکي چې زیات مہر خره او کم مہر خره سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حدیث پاک دے مستدرک حدیث مبارک دے 2786 اور راویہ حضرت سیدہ کائنات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک فرمائی حضور فرمائی اعظم النساء برکتن ایسرهن صداقن حضور فرمائی چھ اغا بختور خزدہ چھ دے کم خز مہر کم وی یعنی مہر کم مطلب دا چې دا چې کم کم دے دینا نا یعنی دینا لگ زیات او پر ډیر زیات مہر نه وی بلکہ کم مہر والا خز چی دا ځان د پارم بختور دا چې چا کور لراغلا هغه د پارم بختور دا د خاوند د پارم بختور دا او پر ژوند به برکتی وی چې کم خز مہر چی دا کم وی دویم نمبر حدیث مبارک حضرت ابو حسین رضی اللہ تعالی عنہ دے حضور مبارک نے روایت کی یو دا حدیث مبارک دے کنز العمال دے حضور مبارک ارشاد فرمائی تیاسرو فی الصداق تاسو آسانی ہو کئے یعنی کم مہر مقرر کئے فإن الرجل لا يعطي المرأة یو سڑے دے اوکا ڈیر مہر مقرر کو سڑے خو بولا مہر ور کی خو حضور فرمائی چھے یبقى ذلك فی نفسی علی حسکا حضور مبارک ارشاد فرمائی چھے کچرے تاسو مہر زیاد کے خودو نو مہر خو بخاوند خو پرے خز تور کی خو پس لکی بے اسر حسد او نفرت بے اسر خامخ موجود بھی خلاصہ دا دغی دوارو حدیث مبارکہ و دادا چھے سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک ارشاد فرمائی چھے تاسو کم مہر کیک دے دا استاسو دا پارا برکت ہم دے او دا خزی دا خاون پمینس کے دا محبت علامہ ہم دا او کچھے دیر مہر مقرر شی چھے سوالا دا دی نقصانات بسی دوستانو دا خبر از زکا زورن سرکول غوانما چھے دیر کرتا دا سیوی چھے خاون دا جینکے طرف نا دا مہر ډیر د دغه بیدباره د وجنه ډیر مقرر شي زمکه دا او پلاټ ته او کور دی سونه دا پلان کې وډینګ لري دومره زیات مقرر شي چې که سباله دا جینې د خاوند سره خوشاله نوي نو خاوند ولا طلاق نشي ورکول ولی ول نشي ورکول ځکه دومره مہر به څنګه ادا کوي ځکه چې طلاق ولا ورکی طلاق نه بعد خو پورا مہر بخپلې خزه ته ورسپاري نو چې ډیر زیات مہر شي او دا خزه د خاوند سره تنگ ده نو څه صورت حال به وي طلاق خزه خاوند نه ورکي ځکه چې ډیر مہر به کم ځای ورکي او الته خزه تنگ ده په اور کې ولاړه ده نو جدا ته کې دې تر نشي نه لازمه خبره واپس به سره راځي واپس به خلع لرازی او خلع دی تا ویلی شی چې بس دا کم مہر مقرر دی استا شو ما سره پریک دا نو چې کله داس سټیج له خبرې راځي یا یو خزه په ظلم سره په ستم سره په اور کې ولاړه خاوند سره وخت ری خاوند ولا طلاق نه ورکی نه پریک دی وجه دا چې دا زیات مہر به مونږ څنګه ورکو په دې بنیاد باندې حضور مبارک تعلیمات دادی چې کم اس کم مہر چې دی چې کم مقدار مقرر کړی شوی د دې نه لږ زیات یا د خپل ویلیو مطابق برابر کا خو په بید باره کې دومره زیات مو مقرر کوا چې بیا ادا کې دوی وجه نه خاوند غاړه بند وي او یا د نشي ورکولې خاوند باندې قرض وي او یا خاوند مړ شي ټو همیشه د پاره زپه ګارانټي سره دا ویلې شمه چې تقریبا 80% خاوندان داسې دي چې خپل خزو له مهرونه نه دي ورکړي او مړ شي وي دي او غاړه بند پرتی دي